د مسافر سړي دعا هم ډېره ښه قبلېږي. وجه څه ده؟ وجه دا ده چې دی په تکلیف کې یو قسم مشقت کې، او چې مشقت کې نو د رب العالمین هغه مهرباني به بیا ډېره زیاتې. الله به د خپلو بندګانو څه ناشنا مین دی، او کله چې دا بندګان په سخته کې ویني نو بیا به د رحمت هغه دروازې خره کوله وکړي. نو سفر په دوران کې دی په د ډېرو مسلمانانو ته ګورئ نشته، خصوصا پښتنو ته، کله چې په سفر کې نو الله تعالی سوچته اوسه چې غواړي هغه چې غواړي الله به یې در درکوي. د سفر په دوران کې دعا ښه قبلېږي. زمونږ خو چې سفر په دوران کې د کیمرو نه دمه شو که نه، اوس خو دغه شی راوتې ده، لایو ویډیو نه به دمه شو چې ګاډي کې کیري او قصه سټارټ شي او ځي ته رسېدو پورې او دا جپلانه او دا علانه او بیا ګپ شپ او بیا خوراکونه، دا ذهن کې د سر راځي نه چې دې سفر په دوران کې رب العالمین زما دعا ښه کړي.